د محبوب د کلمې نه عجیب ده ای زور کرما دالا اغا ستاز دا مده وشوی دزل کورت میرا غلی واپس نزی سنیاز بی نمیل مندا چه مثال بل دزم کی پسر نشتا اغا خپل درب کور خانه کا بدا دا منم چې تور تور غرو ندا مکی دی خود هرا د غار سوخ کلی قصدا با اللہ قسم د یو بل خیست دی کسو فیاد بلال اران خان دا نو پہر زیکی د من خوشبوی دی کم محراب دی کم منبر کئی روزدا بخت غری دروار بی نور ہمستا خود باب السلام زن لمرتب دا نپ کتو کتو یہ استرگ نامڑی گی شن گمبد سر اے لڑ منار دا دار سے زن لدان لخ پلے خوندے کئی خار کبی بان کا مقبر دا نو تو بگار دا جانان کھلے وطن دے پکی گرز مدینہ خو مدینہ دا